ایسایانو وې ایسایانو عقیده نه خبره تاسو خپل نه نه خبر نو ایسایانو د ایسایانو عقیده دا چې انسان ګناګار پیدا ده نسلن ده ګناګار ده آدم علی سلام داسې خپلن کی ویدا پیدا ګناګار ده وې زمنګ عیسی علی سلام اخپل ځان پانسیل ورک د ټولو انسانانو ګناهونو معاف کولو د پاره د ټولو ګناهونو سزا چاو ګټلا ایسال وای چې موږ یې دا ایسایان چې دا نخری کوي فلمونه د دوی نه نه دی خالی زناګانو میدان دوی نه نه دی خالی د گمراه میدان دین نه ده خالی د دنیا هر حرامی توب کیدا ولی کی عیسی علیہ السلام تل کما سزا چدا غه خوغه په سر اغست ده خبره ختم لکه مخ کې نه دی یو شی کرایا ور کړی مسلمانان پاتیو مسلمانانو ته دغه سي گمراهی راوړه چې خپه کیږه ما جهنم کې خو سي आवाज ده خدای پچه ده العیاذ بالله خو جهنم خو یوازې د دې تا ختم نه لري جهنم ته به څوک څنګه واچوي چې اوس په دې کمره کې دا زمونږ دا حال چې دی اوس چې دې تا د مخ کې نه لس زره کسان را نه باسي دې کې به شی پاتې شي نو چې ته اوس یو سړی ته وایې چې هلکه د سړي زوی جوړ شه کنی دی د بیټک له دې ورنه نه باسم نو هغه یریږي ابو هیڅ بیٹا کیسې هم ځای نشته چې په زور ورنه نه باسم نه نشته ځای نشته نو زمونږ د حدیثو کتابونه راغلل وایي چې د قیامت په ورځ به جهنم ډېرې لوړې پوړي ولي الله پاک به پکې خپل خپل کېږدي چې سمړه شي ته موړ شي دا زمونږ دین دی او مسلمانان دي مولایانو ته لاندې ناست دي یو روز یې وې دا ډېر لوی عالم دی شیخ دی